شي ګورا الو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ریګې جوړې؟ ریګې جوړې ملګری. شادي شجرو خیا الحمدلله. سرګې مزدیر سره والا خدای داسې مزدیری دی مخو وې ها چې زر کې دا به زا او بوسې چې زا تیرې شو افغانستان مې زښتو ها مو چې دا وترې غا دوبای او ای دوبای ورمنو پراو دا اندار عمل دي کته شې دا ورته یې چې یو خزی پرې راوا یو خزی پرې راوا یو ونه نه تر لګیای دا انده سي دي ورا يوا تنر فلسطينر سروشي چې موږ ته دي روسيا په لار ولاجا موږ ته خو هاترينر ولاجا اے تا پلا خپل می چې وطن سره وروډ وی تا پلا ویرمن ما تیر کړو وطن ته چپډا کما ولا سي تنخا دې سمره دو و خو دې مخه جا ورکا و وسوا دو تلویر سواری پي ای کمری سیر وزی که سادی دری سوا پیدیش بایی دری سوا ری پایی که خرطان ونو جوڑه ونو جوڑه شاو سال ری پایر تا پیدیش بایی وطن تام با دال اکڑی بیلا سوا ری پایی شاو ای تو سمز دیره ترکی دی خواهی الحمدلله می شوری شو تو خوبی از کداش بندهی دیگه نینه و بی یا میتر چلاو شده این دست دویلا سلاکاور والا شد دویلا سلاکاور والا انو شاتو په کې وکه کې لنو په کې جوړ کې دا څه خو مې نه به چاوله شګه ډانډرک تیرې غوچا سلویر سوا دی وخت تر غرمت ای ویلوډي ټاټار مې پریش دا مې دغه نار کې تړلې دی دا تیرا رنج غرمه مې سويزي تیر سر نه شو داري دی په ای بلیک شي نه شت لای په افغانستان کې خپل دغه څه ګرځې دی واس افغانستان ار مندر بند وشه واخ وخر بند وشه نو ورینا په کې شي دا ویلې ورینا چرته دی ویلډه جمع تیر شي د سوس کای ورانګیو نو وینې واخدمو چې هیڅ ته دین کامه تلای دی چې ډیر ته مو تلای و شرم دی چې کینسلې ته یې سو شرم ده د وینې نه کلی جلکای په غیر نه درو کلی جلکای ته خو بیا شون نوم و په وطن کې ها وطن کې په هغه خپل پیږه راته میان و وی چې کدی دبي ګرمه خراب کړي کدی دبي ګرمه خراب کړي د مو وړه خندو درګی تا کامه یان وطن تمیز بدل وای.